تازه خبر پاکستان ته د IMF نوې قرضه خو څنګه پاکستانیانو یو ځل بیا ځانونه خرڅ کړل. شاباش شریف تازه څه ویلي او د پیسو د نړیوال صندوق په اړه یې کومې څرګندونې کړې؟ پیسو نړیوال صندوق تازه پاکستان ته څومره پور ورکړی او شاباش شریف له چا سره تازه لیدنه کړې؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان لومړی وزیر شاباش شریف وایي د پیسو نړیوال صندوق د 1.1 میلیارد ډالرو پور سره به د دغه هیواد اقتصاد پیاوړی شي. د پیسو نړیوال صندوق دا پور به د رواني اونۍ په ترڅ کې د پاکستان بانک ته انتقال شي. د پیسو نړیوال صندوق د دوشنبې په ورځ وویل چې د پاکستان له اقتصاد سره د مرستې لپاره دغه پور د 3 میلیارد ډالرو د بستي وروستی قسط دی. دغه صندوق له پاکستانه غوښتي چې په دغه هیواد کې پر توکو مالیات کم کړي. د راپورونو له مخې پاکستان په وروستیو کلونو کې د سختو اقتصادي شرایطو له امله په خلکو درانه مالیات وضع کړي دي. د پور ورکولو دغه منظوري تر هغه وروسته وشوه چې شریف په ریاض کې د نړیوال اقتصادي فورم په څنډه کې د IMF له مشرې کریستالینا جورجیوا سره د پور پر نوي پروګرام خبرې وکړې. اسلام آباد وایي چې د لوی اقتصادي ثبات د ترلاسه کولو او د اصلاحاتو د راوستلو لپاره لږ تر لږه 3 کاله پور ته اړتیا لري. بلخوا شاباش شریف وایي د پاکستان او سعودي عربستان د اقتصادي اړیکو یو نوی فصل پیل شوی. د پاکستان لومړی وزیر شاباش شریف ویلي چې د پاکستان او سعودي عربستان په اقتصادي اړیکو کې یو نوی فصل پیل شوی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د تجارت حجم دپاره وړ زیات شوی دی. د پاکستانی رسنوی د رپورټ له مخې هغه دغه څرګندونې د سعودي عربستان د تجارت له وزیر ماجد الکسبی سره په ریاض کې د نړیوال اقتصادي کانفرانس په څنډه کې په یوه لیدنه کې کړې دي. لومړي وزیر شاباش شریف ویلي چې د پاکستان خصوصي پانګونې شورا بهرنۍ پانګونې ته د ودې ورکولو او پانګوالو ته د اسانتیاو برابرولو لپاره په بشپړه توګه فعاله ده. د سعودي د تجارت وزیر هم ویلي چې د دغه هیواد د ولیعهد محمد بن سلمان د هدایت له مخې پاکستان د پانګونې او تجارت په برخه کې د سعودي لومړی توب دی. نوموړي ویلي چې تر راتلونکي 1.5 کال پورې د دواړه خیزه اقتصادي او تجارتي اړیکو د زیاتولو لپاره موخې ټاکل شوي دي. د سعودي د تجارت وزیر ویل چې د سعودي د سوداګریزو ټولنو یو پلاوی به ډیر ژر پاکستان ته سفر وکړي.